السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسې راځو د خیر سره نن د پاورپاینټ په لوري باندې پاورپاینټ په خلاص کو د بیکګراوند د ډیزاین په برابر باندې بیان درته وکړم بیکګراوند ډیزاین ډیزاین ته به راسو ګور اول د واره به هم ته راسو لی اوټ ته به راسو بلیک ډاکومنټ باندې به کلیک وکړو راوسو ډیزاین ته په ډیزاین کې ګوره موږ تاسو کولی شو چې تیمز دلته هم منتخبه کړو او اپلای کړو ګوره دا دلته موږ تاسو کولی شو چې د پیج باندې بیکګراوند باندې تیمز اپلای کړو او دلته هم کولی شو ګوره دلته بیا کلر ورکولی شو پیج ته سره کوم کلر غواړي هغه کلر ته دلته اپلای کولی شو او د کلر سره سات سات بیا فونز افیکټ هم ته دلته کولی شي ګوره بیکګراوند سټایل دلته هم کولی شي او که ته چیرې غواړې نور بیکګراوند غواړې بیا به پر پرمټ بیکګراوند باندې کلیک وکړې دلته په خپل خوښه سره ته کولی شي چې بیکګراوند اپلای کړې اول دوار راځو سولیډ کلر ته سولیډ فیل ته د خپلې مرضۍ دلته کولی شي چې کوم کلر ستا خوښ وي هغه ته پر پیج باندې اپلای کولی شي او دغه رقم ترانسپرنسی هم ورکموی شي هم ور زیاتوی شي ګوره دا کې موږ تاسې ترانسپرنسی ورکمول او ور زیاتوی شو او دغه رقم راځو کریډیټ فیل ته کریډیټ فیل کې بیا مختلف قسم د ګوره دا موږ تاسو د پریزنټ کریډیټ ته ګوره څه رقم غواړې په دې کې ته مثال دوه درې رقمه کلر اپلای کولی شي لاینز څنګه غواړې ګوره ګوره دا دې خواته شو د رڼا او په دې کې مختلف قسمونه رڼا وي چې ګوره چې کوم رقم ته وغواړې هغه ته دلته اپلای کولی شي او دغه رقم ګوره په ډیزاین کې جوړوی شي هر رنګه ډیزاین ستا خوښ وي هغه کې ته دلته کولی شي چې هغه شیډو اپلای کړي نو دلته د بیکګراوند کلر هم ورچینجولی شي ګوره څه رقم ته وغواړې هغه رقم ته دلته بیکګراوند کلر ورچینجولی شي او ورته اپلای کولی شي او دلته ترانسپرنسي هم ورته ورکموی او زیاتولی شي دغه رقم برایټنس ګوره موږ تاسو کولی شو چې رڼا یې ورکم کړو او زیاته کړو ګوره هم دلته کولی شو او دغه رقم راځو پکچر ټو او ټیکسټ فیل ته ټیکسچر فیل ته پکچر دلته زه غواړم چې یو تصویر اپلای کړم یا ټیکسچر نو پکچر د اپلای کول لپاره آنلاین آیا آنلاین غواړي چې اپلای کړي او یا که غواړي فرام کمپیوټر څخه که د کمپیوټر څخه غواړي چې اپلای کړي نو لاړ شه کمپیوټر ته او دغه رقم هغه ډیسک ته به ولاړ شي او فولډر ته به ولاړ شي او دغه رقم بیکګراوند به اپلای کړي ګوره پر ریزلټ باندې به کلیک وکړو پر بیکګراوند باندې موږ تاسې تصویر هم اپلای کولی شو اور دغه رقم بهتر بیل ته ټیکچر دلته تاسو کولی شئ چې ټیکچر هم اپلای کولی شئ دلته ګوره زه غواړم چې ټیکچر اپلای کړم دلته مختلف قسمه ټیکچرونه موږ سره اپلای دي ګوره موږ کولی شو چې هغه اپلای کړو اور دغه رقم ترانسپرنسي هم دلته کمولی شئ زیاتولی شئ ګوره راځو د خیره سره د بهتر بیل په لوري باندې دلته ته کولی شئ د خپلې مرضۍ بهتر افلای کې اور د پیټرن کلر هم ورچې جوړې شي ګور چې په کوم کلر کې ته غواړې په کلر کې بیتا ته پیټرز ته افلای کولای شي او دا افلای ټو آل دا چې کوم وخت پر وې چې څو سلایډونه ته نوی خلاصې پر ټولو باندې به بیا افلای کیږي او کچیر غواړي چې صرف دغه مجده باندې افلای کې بیا بدل ته رائټ کلیک وکړي ګور افلای ټو سلیکټډ سلاید پر دې باندې کلیک وکړي او د خیر راځو د هاید بیکګراوند ګوره دغه یو نشان ویني دا چې پر دا ځای باندې ستا د دې د پټول د پاره کلیک وکړي ګوره هغه پټ سي چې پرته و بنې دا هغه رقم یو قسم لیکي هم دلته راځي پر دا بیکګراوند کې مثال دا دی ګوره دا سنده لیک د دې لیکو د ختمول د پاره بیا پرته پر دې باندې به کلیک وکړي هغه هاید کیږي ګوره دا د دې د پاره دی دا کمانډ نو دا ولو د بیکګراوند پر برابر باندې بیان او اوس راځو د خیر سره یو سولیډ کلر به اپلای کو
کله چې می اپلای کړ راوسو د خره سره یو انزر ته براسو شپه راواخو شپه راواخو یو شپه راواخو په شپه بټن سره باندې سوونسو یو شپه اپلای کو په کنټرول سره باندې یو کافی وو باسو دلته او دا ورکم یو کافی به وو باسو دې خواته دا سایزونه به سور کم کو ګوره سدا سیل ورکو په کنټرول بټن سره به د دې یو ډپلیکیټ وباسو غواره اور کواړی چې په شپ کې یو پکچر اپلای کړي پکچر هم تدلته کولای شي چې اپلای کړي فیل پکچر ته راشي فرام فایل اور دا غرقم تصویر باندې کلیک وکي زړه باندې کلیک وکي ګوره تاسو کولی شئ چې ټول ته دا غرقم تصویران اپلای کړئ ګوره شپیل ته براسو پکچر ته پکچر ته براسو په پکچر چې کلیک وکي اور دا غرقم به پر تصویر کلیک وکړو انزرټ کړو ګوره نو تاسو کولی شئ چې ډیره په اسانه طریقه سره پکچر په شپ کې اپلای کړو اور دا غرقم مختلف په قسم تصویر ته تصویر شي چې دلته اپلای کی تصویر تر کا خمیز ده د اوټلاین لپاره ګوره نو تاسو کولای شئ چې د دې اوټلاین عمر ختم کو ګوره د دې اوټلاین دی زه غواړم چې دا ختم کو نو اوټلاین ګوره او 3D شکل هم تاسو کولای شئ چې پر اپلای کی چې پر ډیزاین کې کی ګوره تاسو دا هم اپلای کولای شئ اوس راځو د خلاص پر دې انیمیشن اپلای کو انیمیشن ته براسو په انیمیشن کې به دغه تراسو چې ته براسو پیسته براسو اگزیټ پیټ ګوره داسې چې ختمول دا تورې دا تصویر زموږ داسې دا د ښکاره وي خو ختم سي ورته غایب سي او دا ګوره پر دې باندې به موږ کلیک وکړو چې ویت پریویس او دا ورکم ټیم به ورکړو 2 سیکنډه را بسو د انیمیشن به پر دې اپلای کړو دا ګړې د پاره د پلیټ او د دې ضرورت نشته د انیمیشن پینټر باندې به راواخلو کلیک وکړو دلته به کلیک وکړو ګوره د ډایرکټ پر اپلای شي چې څنګه پر اپلای شو دې ته به راسو دې ته به افټر پریویس مو ده دا نور به بیا ګرد وروسته کړو سې شو اوس خالي صرف انیمیشن پینټر راخه پر د سلایډو باندې اپلای کاوه دا رقم پر دابل باندې ګوره دا خنما دې سی به ترتیب اپلای کړه تاسو به شې په ترتیب کې اپلای کیداس اول دا دوم دا دوم دا دریم دا سلرم دا پنځم بیا اخر کې دا نو ورته به شاته ولاړ شو د انیمیشن به پر اپلای کړو انیمیشن به داسې پر اپلای کړو را به سو پیټ ته په پیټ کې به راسو دلته به ولیکو ویت پریویس اور دلته به ټایمنګ ورکړو 2 سیکنډه اور دغه رقم پر دې به کلیک وکړو انیمیشن د پر دې باندې به اپلای کړو بیا دویم اور دلته به ولیکو افټر پریویس 2 سیکنډ بیا به راسو د دې دریم به پر دې اپلای کړو اور دغه رقم بیا به سلرم پر دې اپلای کړو اور پنځم به بیا اخري کې پر دغه مابیز وره باندې اپلای کړو ګور اوس مستاسې سلاید دا چې په ترتیب سره غایبی جاول هغه سو دوم دا سو دریم او څلرم فاینل 1 5 موږ تاسو کولای شو چې څنګه یو انیمیشن پر سلاش باندې اپلای کو نو دا د انیمیشن په باره کې بیان او د فر سره راځو اوس زه غواړم چې یو نیو سلاید به سلیکټ کوم نیو سلاید به راسو بلینک ڈاکومنٹ نیو سلائیڈ به راواخو په نیو سلائیڈ کې به انزرټ ته ولاړ شو چې تصویران به راپورته کړو پکچر ته به ولاړ شو په پکچر کې به داسې یو څو تصویره سلیکټ کړو ګوره په کنټرول بټن سره صحیح دي یو درې څلور تصویره مې سلیکټ کړه انزرټ باندې مې کلیک وکړ صحیح شو راړه تصویران ټول دا دي اپلای شول اوس
په دا ځای کې دا تصویران ټوله یو تیرو بیر دي یو څو دي یو څو دي څنګه موږ تاسو کولی شو چې د پیج مطابق د سلاید مطابق دا تصویران افلای کړو نو پر پیج باندې به کلیک وکړو او دا وار به د پیج اندازه معلومه کړو چې څو ده ډیزاین ته به راسو سلاید سایز ته به راسو کسټم سلاید سایز باندې به کلیک وکړو کورس موږ تاسو وایډ دی 13.333 او دا رقم هایټ دی 7.5 ور د مستاسو د سلاید سایز سو سیسو معلومه کی ځانته او د خیر سره رازو تصویران پر لوري باندې تصویران ته براسو فارمټ ته براسو چې ته براسو فارمټ ته براسو ته یار به کنټرول ای وو چې تور به سلیکټ کو کنټرول ایچ مو ولا او را به سو دلته ور د مور سایز باندې کلیک وکړو دا ولاک اسپیکس دا د نشان به ایستو کو سیسو دا نو سایز مې ایسته کی بیا تاسو هغه سایز کمپلیټلی پر اپلای کیږي کوم دا نو ایسته کړی بیا هم یو تصویر بغټ وي یو بچنی وي یو په یوه اندازه کې یو په بل اندازه کې نو دلته به ورکو هایټ به ورکو 7.5 اور وایډ به ورکو 13.33 دا نو تاسو سایز او انټرویو ګوره دا موږ تاسو تصویران وستو له په سایز کې اپلای سوله خو تیرو بیر دي سره ګوره در سلاید وتلی دي یو چیر دي یو چیر دي نو څنګه کولای شو چې په سلاید کې راولو نو را به سو د خیر سره سلاید ته د سلاید په لوري به راسو فارمټ ته به راسو الاینمنت ته به راسو او دغه رقم میټ ته به راسو پر میټ باندې به کلیک وکړو او الاینمنت سینټر باندې به کلیک وکړو در مستاسو تصویران در جه سلاید غټ دی وجه غټ دی ځکه موږ تاسو هلته د سلاید هایډ زور کړی وو وایډ یې 13 هایډ یې 7.7 یو منټ ګوره وایډ یې 13.13 دی کنټرول ای به وو کنټرول ای چې څنګه کلیک کړ ټوله سلیکټ سوله را به سو فارمیټ ته په فارمیټ کې به سایز ته راسو وایډ 13 هایټ 7.7 یو منټ مستاسو هایډ دی 7.7 وایډ 13 دی وایډ 13 نو را به سو فارمیټ ته وایډ 13.33 7.77 اوس به راسو پر پیج باندې به کلیک وکړو پر پیج څنګه پر شیپ باندې به کلیک وکړو الاینمنت ته به راسو دا زموږ ستاسې د پیج سایز چې دی ګوره موږ تاسو سایز چې دی دا ولې داسې دا رقم دی پر سلاید باندې نه دی برابر ګوره کنټرول ای چې مو وویل تصویران ټوله سلیکټ کړه فارمټ ته به راسي او الاینمنټ ته به راسي په الاینمنټ کې به ګوره الاینټ موږ تاسو دا سلیکشن پر الاینټ اوبجکټ باندې ولاړو ګوره دا پر الاینټ سلیکټډ اوبجکټ باندې ولاړ دا به پر الاینټ سلاید باندې بکیو زه غواړم دا تصویر د سلاید مطابق سي سیسو میډل ته براسو او د غرقم سنټر ته براسو بالکل به از موږ تاسو پر سلاید باندې فکس هغه تصویران اپلای شي او د غرقم به اوس راسو د خیر سره د دې انیمیشن به پر اپلای کوو انیمیشن د اپلای کوو د پاره سلیکشن پینل باندې به کلیک وکړو چې دلته ټول موږ تر اشکارا کې ګوره دلته ټول موږ ته دغه تصویرانو د هر تصویر جلا جلا شر کې ګوره داس سیس نو اوس راځو د خیر سره اول پر دې تصویر باندې به انیمیشن اپلای کو دا نور تصویران به پټ کو اول به د ښکارا کو د برده باندې وکي وک انیمیشن ته براسو کلیک به پر وکو چې کلیک هم پر وکي انیمیشن ته براسو او سلاید ته براسو دا رقم به پیډ به پر پیډ باندې به کلیک وکو دا انیمیشن مې اپلای کی وید پریویس به کو دا رقم 1 سیکنډ بیا به دا پټ کو بیا به دا بل اوپن کو دا رقم به راسو کلیک به پر وکي انیمیشن به پر اپلای کی پیډ اور دا رقم دا به بیا کو افټر پریویس
دغه ماده بیا دا ښکار کی سی سو 1 سیکنډ او دا رقم دا بیا پټ کو پر دې باندې بکلیک وکړو چې کلیک مو وکړي را وسو انیمیشن ته او دا رقم د پلیډ انیمیشن مو پر اپلای کو افټر پریویس به وګوره دا نو ټول افټر پریویس دا رقم دا بیا پټ کو بیا به دبل تراسو سلیکشن به واخو او دا رقم به د پیډ نشان پر اپلای کو اور دا به افټر پریویس کو دا نو ټول ماتاتول شي مثال افټر پریویس به کوو سې سو دا رقم را وسو انیمیشن مو پر دبل باندې هم اپلای کو اور افټر پریویس 1 سیکنډ اور دا رقم به دا فائنل ون پریپیرڈ انیمیشن افټر پریویس 1 سیکنډ وس برا سو ټول به اوپن کو چې اوپن می کله د اپ پای بٹن سره به کلیک وکړو یا د سلاید شو باندې به کلیک وکړو څنګه سلاید شو کې ګوره زما ستاسو تصویره دا سی یو غایبی جابل د خیز ګوره صحیح شو نو ګرانو کتونکو دا د نن سبق د انیمیشن په برابر او دا رقم د ډیزاین کې د بیک گراوند پر برابر باندې او دا رقم د شی پر برابر بیان درته وکړي نو خدای دې وکړي چې د خوش وړ مګرځېدلې وي د نورو ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړي او لایک کړي کمنټ